چا د سوک سره لره کی یار له سسړه تا ودا چوکرا ولي یار له سوک سره کی پایم خپل گزاره کوم بس خدا دې زګی د خل اخره گزاره را سکه را کی را لس یو خو دو بسم الله الرحمن الرحیم د پاسداران انسانیت خیریت ترست قدرمنو کتونکو زنو من تاثیر ستاسو په درانه خدمت کې د یو نوي پروګرام کې د خال برکلی سربرینا حاضر یم. تاسو ته نن یو بل پروګرام ما راوړی دی چې په هغه کې موږ تاسو ملاقات کوو نن د باچان یوسف بابا سره چې کوم د برکلی سربری اوسیدونکی دی او ډېر عزتدار کورنۍ ده، ډېر ښه ژوند یې کړی دی مخکې نه، خو اوس د هغوی سه حالات داسې راغلی دي چې د هغوی خپل ژوند ډېر زیات ګران شوی دی. د هغوی حال به د هغوی په ژبه باندې اورو، موږ سره اوسئ. زه مخکې صحیح وم، ما ځان له خپل کاروبار کوو، اوس دا اتلس میاشتې وشوې دوه کاله چې په کور کې پروت یم. زه نور صحیح یم، خو خالي د سترګو د وجې نه دغه یم، خو د ګټې بوټې نه لږ مجبور یم چې ماشومان دي که نه خامخا خدای دې دغه شان دي چې دغه په انسان نه راولي، ځکه چې خدای دې ورور ورور ته نه ممتازه یو ښځه دي، خدای خاوند نه ممتازه وي. ستاسو څو بچي دي او ماشومان دي؟ د هغوی عمرونه څه څه دي؟ ستاسو څو بچي دي؟ هغه ډېر ماشومان دي. څو بچي دي؟ څلورو. څلور بچي دي؟ زامن دي؟ څو دي؟ لوڼه دي؟ لوڼډو چې نه کوي دي، دوه هلکان دي، خو واړه دي. څومره عمرونه دي؟ یو مشر چې کوم شپږ کاله عمر دی، شپږ نیم کاله، او دغه بل دوه کاله دی ورکوټي. دا ستا زامن دي؟ او دا زما زامن دي. د دین علاوه لکه ستا داسې څه نور دغه نشته؟ څوک وروڼه یا چې کومه بچي زلمی بچي دا نشته؟ بس دغه ستا بچي دي؟ او دغه بس دغه دوه بچي دي، دوه جنکۍ دي. نن د پاسداران انسانیت خیریه ټرست چې کومه دا بینر لګېدلی دی، دا د سعودي مسافر دي او د خپل ګټې وټې نه او خپلو بچو د رزق نه څه نه څه نوڼۍ هغوی را شو کوي، او په داسې لکه څنګه چې ستاسو خاندان دی، داسې زموږ په دې علاقه معاشره کې نور داسې خاندانونه دي چې د هغوی څه وس نه رسي، نو هغوی له د خپل طرفه څه نغد امداد ورسره کوي. او بیا د هغوی دپاره قدرمنو کتونکو دا زموږ د دې ویډیو مقصد دی چې موږ دا کوم ویډیو جوړ کړو، نو دا پاسداران انسانیت خیریه ټرست دی تاسو ته او نورو شتمنو خلکو ته دا وړاندې کړي چې هغوی کومه د هغوی زکات دي، صدقات دي، چې هغوی ته داسې مخیر دا کسان را مخې ته شي او د مخیر حضراتو چې کومه صدقې دي چې په صحیح زمانی ولګي. نو د ویډیو مقصد صرف هم دغه دی چې تاسو ته را وړاندې کړو. د پاسداران انسانیت خیریه ټرست فاونډیشن د سعودي د مسافرو چې کوم دي، دا د هغوی د طرفه څه نغد امداد دی د تاسو ځان سره کېدی، او بل چې نور څومره د دې مخیر حضرات دي د زموږ په معاشره کې خلک اوسیږي مالداره، نو د هغوی نه به زموږ افیلي انشاءالله چې هغوی تاسو سره څومره خپل مدد کولی شي. تاسو په خپله ژبه باندې سعودي مسافرو ته چې کوم تاسو سره امداد وکړو، دوی سره که څه پیغام یې هغوی ته څه ویل غواړي؟ کل الله دې خوشحاله ساتي، الله دې ژوندي ساتي، الله دې خپل وطن ته راولي، خدای دې ښه ساتي. چې مطلب داسې د بل چا سره مطلب داسې چې کنه نارو سره غوړ سره لون سره خپل دغه محنت او دغه کوي د دغه صدقې ورکوي، نو الله پاک به مطلب داسې دا تاسو لپاره ځای کې په کار راولي خدای پاک. او زه مسلمانانو خپل ورونو ته دا اسفاظ کوم چې کله چا څه وس کېږي او یا څه زکات یا خیرات دي، دغه زما ډرس دی، دغه زما نغرې سربرې یم. سړی اوس پورې ښه گزاره به کول، ځان خپل ګاډی چلو خو زموږ بیخ څه گزاره نه کېږي، گزاران هم نه کېږي، دغه شان ناس یو. چا ته څوک سره را کي یار له سسړه ته ودا څوک را ولي یار له څوک سره را کي پایم خپله گزاره کوم بس خدای دې زګي د خل اخرې گزاره را سه کوي را کوي را لس یو خو دو. د دې چې زموږ په دې لار راتلو، نو زموږ د ګاونډیانو نه او د دې د رشتہ دارو نه چې معلومات وکړه، د رشتہ دارو نه هغوی موږ ته ټول موږ ته وویل چې او د دې څومره بد حالاتو سره مخ دي نن سبا، نو زموږ چې څومره شتمن خلک دي موږ د هغوی نه اپیل کوو چې د دې بابا سره په دې په شامانې ودرېږي او د دې سره خپل لاس امداد وکړي. د بل پروګرام پوری
مالا اجازت را کئی دلوی اللہ پامان.